مجالس العلم ده علم مجلسونه تتك ده علم بمجلسونه كي شركت ده خوش قسمة إنسان بنسيب بني رسي وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم ده نعمة الله هر چال نوركي بل كدير ده وچت نسيب خاوني چال الله سبحانه وتعالى ورده نعمة وركي دي مجلسون در رسول صلى الله عليه وسلم په حدیث کې رياب الجنة ویلې ده جنت باغچه ده جنت باغچه دي انسان پکې کینی نو هر قسم ثواب پکې ځان لګټینو د میوي دي مجلسون ته تګ دام د خیر یو غټه لار ده او د ثواب د ګټلو غټه لار ده او دې لپاره تاسو ذکر کوم چې په تاسو کې یو جذبه او یو شوق پیدا شي او دا خبره که ستاسو په زړه کې چې دا معمولي کار دی نو چې دا خبره ستاسو له زړونو نه وځي په دې کې برته یو حدیث واورم او ناشنا روایت ته اورو ابو هريره رضی الله عنه روایت ته امام بخاري امام مسلم او دوانو راوړی دی او دا کوم روایت چې زه بیانومه دا د امام بخاري او په نورو کتابونو کې هم دا روایت شته رسول صلی الله علیه وسلم وایي إن لله ملائكة يطوفون في الطرق ده الله سبحانه وتعالى بعض ملائك دي سيدي شاقه پا إلار وكسوكي گرزي لا گرزي پا إلار وكسوكي گرزي لا گرزي سكي يلتمسون أهل الذكر گرزي لا گرزي هاغ خلق گوري هاغ خلق لطي شاقوي ده الله دين ده بار راجمه شوي هاغ خلق لطي چلا یادی نو باغ خلقو بسی گرزی چا غوی در رب العالمین تذکره کئی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیثون یادی و علم ازدکی قرآن و حدیث ازدکی فا اذا وجدو قوما یذکرون اللہ نو کل چی دوی چتی قوم عمومی پا یوزیکی چا غوی را جمشیو اللہ یادی دا اللہ دن یادی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبر یادی دا غیر پر را جمشیوی تنادو نيوبلت تشغيو ويوبلت وازنو كدا ملايك سوي هلمو الى حاجتكم رزيو ايه ستاسو جي كم مطلبو ومقصد بورشو خلق نتميلو شو ناس رسول صلى الله عليه وسلم وي فيحفونهم بأجنحتهم الى السماء الدنيا نبيادة طول ملايك دا وزيري چلي دا وغولي او دمر وزیر با دوی را جمشی چی دا دنیا دی اسمان تا ورسی را سلسلہ دا ملائک دیسی را پنشی با دی مجلس و با دی خلقو بانی او دا وزیر و تا غلوولی اللہ دوی نتا پوسو کی فیسألهم ربهم او دی حدیث تا غک کی دی گوری کتاسو دا حدیث پا شوق سر واوری دو نستاسو با دا شوق او دا مینہ دا علم سر او دا علم دا مجالو سر خدیرش فيسألهم ربهم الذي تبوسك وهو أعلم بهم والذي ظهر سبته ما يقول عبادي لا تسجل كم خلقوا من دودي سكول أغوة وي يسبحونك يلا استفا كيبين ولا دهر نقص وعيبنا يكارداك ويكبرونك أو استفلويبين ولا ويحمدونك او ستا حمدون او سناغاني بين اولي ويمجدونك ستا باكي ستا لوي دي بين اولا امام بزار رحمه الله چه كم روايات روڑه ده باقي كو سر دال فازوم دي ويعظمون آلاءك يلا ستا دا نعمتون تذكره كي ستا دا قدرتون تذكره كي ويتلون كتابك او ستا دا كتاب تلاوت كي ويصلون على نبيك او استاب پیغمبر صلى الله عليه وسلم بني درود وي ويسالونك لاخرتهم ودنياهم او يا لستنا اخرته ودنيا غالي دا تبوس الله د ملائكو نو ولي كي دا پس لك سي سوال لازي چ الله د پته نو بين ملائكو نو ولي دا تبوس كي نو جواب دا غير دا دو وجود لاس يو د دې لاس چ الله د ملائك گوا كي بدغ سباني جي دوي لبي ور كي دویم دا دید لیسا چی کل اللہ آدم علیہ السلام پیدا کونو دی ملائکو تویلو یا اللہ تا دیسی خلق پیدا که چا
چې هغوی به په دې ځمکه کې وینې تویې او قتل او قتال به کوي، نو الله دوی ته ښیي چې وګوره تاسو یو قوم خواله ورغلي وي، هغوی ګوره وینې نه تویولې، نو قتل او قتال کوه وایي، نه هغوی فساد کوو. الله ورته ښیي چې ستاسو هغه خبره هغه صحیح نه وه. بیا به ورته الله وایي چې هل رأونی، یعنی دوی چې زما دا دومره عبادت کوي او راجمع شوي دي او باقی خلق په دنیا کې مصروف دي، څوک په مزدورو کې دي، نو څوک د بچو د ښځو سره دي، څوک په ګناهونو کې دي، او دوی ناست دي ما یادی، زما دین یادی، زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم یادی، په هغه باندې درود وایي. نو هل رأونی، دوی زه لیدلی یم چېرته؟ هغو ورته وایي لا والله یا ربي ما رأوک، په الله دې زموږ قسم وي، یا الله ته نه یې لیدلی. نو الله ورته وایي کیف لو رأونی، که چېرته زه دوی ولیدم نو بیا به څنګه یې؟ یعنی دا خو زه دوی نه یم لیدلی، او دومره دوی زما دپاره راجمع شوي دي او دین یې زده کوي او د الله په کور کې ناست دي، خو که چېرته زه دوی لیدلی وی چې دا زموږ رب دی، نو بیا به دوی څه کولی؟ هغو ورته وایي، ملائک ورته وایي، وایي لو رأوک كانوا أشد لك عبادة وأشد لك تمجيدا وأكثر لك تسبيحا. يا لك شرط تيلي دلوي نبيد لك الدين مزيادة بندقي كولا لكما تدوي وسكي إذا كنت بغيبو باني دوي استادا بندقي كي وره كتيلي دلوي نبياخو خدير بندقي كولا، أو كتيلي دلوي نبياخو استاد باكي خدير بينا ولا، أو كتيلي دلوي نستاد لويخو يبيا خدير بينا ولا. بیا ورته الله وایي فما یسألونی، نو دوی راجمع شوي څه لپاره دي؟ څه غواړي؟ زمانه خو څه غواړي کنه؟ ځکه چې تاسو ووایي چې هغه آخرت غواړي او دنیا غواړي، نو زمانه څه غواړي؟ هغو ورته وایي یسألونک الجنه، یا الله ستا نه جنت غواړي. الله به ورته وایي هل رأوها، دوی چېرته دا جنت لیدلی دی؟ هغو ورته وایي لا والله یا ربي ما رأوها، نه یا الله زمونږ د قسم په تا باندې چې دوی جنت نه دی لیدلی. الله بوتوي فكيف لو رأوها، خلق دوی دا جنت ولی دونو دوی بسنگی دا خود دوی ندی دل زمانه واری، فکر دوی ولی دونو سبکی. اغو بوتوي لو انهم رأوها كانوا اشد عليها حرصا واشد لها طلبا واعظم فيها رغبة. یا اللہ کچھتا دوی جنت لی دلی نبیا بیدا ہی رست دینم زیاد فلا کم جی بگی وستے، او کچھتا دوی جنت لی دلی نبیا بیدا دوی دا طلب خدر وی دا سمره چې اوس دوی طلب کوي کنه دینه زیات وي، رغبت پر دوی خډېر وي. بیا به ورته الله وایي فمما يتعوذون، دا پنارس پنای د څه نه غواړي؟ دا د څه باره کې دوی وایي چې الله موږ ته بچ کړي؟ نو هغو به ورته وایي من النار، جهنم نه پنای غواړي، وایي چې موږ د جهنم نه بچ کړي. الله به ورته وایي هل رأوها، جهنم چېرته لیدلی؟ جهنم یې لیدلی؟ هغو به ورته وایي لا والله یا ربي ما رأوها، نه یا الله په تا مې قسمي دوی نه دی لیدلی جهنم. الله به ورته وایي فکیف لو رأوها، که چېرته دوی جهنم لیدلی دوی به څنګه؟ هغو به ورته وایي لو رأوها كانوا اشد منها فرارا واشد لها مخافه، یا الله که چېرته دوی جهنم لیدلی نو دوی به د دې نه هم زیات یېرېدی دا کومه یېره چې اوس د دوی په زړونو کې ده. ځکه چې دا خو دوی صرف د الله خبرې اورېدلې، د پیغمبر خبرې اورېدلې جهنم په باره کې، نو دومره یېرېږي که چېرته په خپلو سترګو یې د جهنم لیدلی نو بیا خو به ښه ډېر زیات یېرېدی او خلری به تختې دی جهنم. الله به ورته ویي سوی دې خبرې ته وکېدې، او دې لپاره ما دا حدیث ته استه ذکر کړو چې د ثواب د ګټلو د نیکیانو د ګټلو دا یو غټه لاره ده چې انسان د علم په مجلسونو کې کینی او پای کې شرکت کوي. الله به ورته وایي فأشهدکم انی قد غفرت لهم، نو بیا زه تاسو ټول ګواه کوم په دې خبره باندې چې هغه ټول ما بخلی دي. په روایت ته صحیح مسلم کې دا راځي قد غفرت لهم، گواشی چی ما بخلی دی و اعطیتهم ما سألو، او سی چی زمان غختو اغم والهور کرو و اجرتهم مما استجارو، او دسنه چی پنائی غختا او دسنه چی ریدو دا غنمی بچ کرو. تدری خبر اللہ ورکی خواه اغو بوتو یقول ملک من الملائکة، پا دی ملائکو کی یو ملک بوتو داوی چی فیهم فلان، یا اللہ پاو کی پلانے دی ليس منهم انما جاء لحاجه، هغه پلانې ګوره دوی سره په دین یې تللی نه چې دین یې زده کوي ته یادولې، او خو څه حاجت په دغه طرف تېرېدو د کېناستو. لکه کله نه کله په یو کس پسې انډیوال راشي
جمعت بسرانوزي جدي جمعت روباس مخبير حياة لا سوسر أغم كيني دي سنگ بوز دي خلق هم مقزي لا سرير وانون بارت روباس ويدت بواز كو أغم كيني نو دي مقصد دا نو دا ولنا جزا دين ازدا كوما وراغي او خبر دا جي وغختو پساوش وبل دار وتنه معلومه کیناست نو یلا تاخد طول بخیخو غپلانه بکیم ناسته الله بوتوی هم القوم لا يشقى بهم جليسهم دا دیس قوم دی چې دوی سره سکین نه غدوی ته نقصان نه رسي او دا دوی سره چې سکین نه غبت بخت کیین دوی باندې چې رحمت روري نه دا په طول ویره وری په روایت کې درځي په صحیح مسلم کې دا روایت ته الله وتوی وله غفرت اغم بخله غته سوچي اسی راغلے یعنی چی اس سڑے پا دی نیتم نہیں راغلے چیز دینی زکو ما خوراغے او کی ناستو اللہ وی دیمیم بخلے زکر چی دید اوچھے تو خلقو سر ناستے دیمیم بخلے زکر چی دید علم پا مجلس کی ناستے نو خیالم دید علم دا مجلس سمر برکت تے سمر السوابون دلت تقسیمی گی دستاسو خوش قسمتی نے چیتاسو بدی سے مجالسو کی کیا نہیں چی تاسول اللہ یوازی دا دری خبری در کی گناہون دا توبہ خی جنت تلا در کی دا جہنم نم بچ کی نور تاو سواری نور لبی سشتی با دی لپاس جاغب تاو سواری خبر ختم شو پیور وقت کی در ازی ما من قوم یذکرون اللہ کلچی او قوم کینی او اللہ یادی دا اللہ را دین دا پر راجمشی الا حفت بهم الملائکہ ملائک پا دیبا نرا پنش وغشیتهم الرحمہ او دا اللہ مہربانی او رحمت پا دوی را کش و نزلت علیهم السکینہ او پا دی زلونو کی سکینت او اتمنان او سکون دا بگر را کش و ذکرهم اللہ فی من عنده او اللہ را دی خلقو تذکر پا اسمانونو کی کئی پا بل روایت کی رازی و دیتا غوک کی دی ما من قوم اجتمعوا یذکرون اللہ کلچی او قوم راجمشی صرف دا دیر پار راجمشی چی اللہ یادی و دا اللہ دین یادی لا یریدون بذالک الا وجہ او دا راجمشیم دا دیر پار دی چی دا اللہ سبحانه وتعالی رضا لٹی سب المقصد نی دنیوی الا ناداهم مناد من السماء دا اسمان نی او آواز کون کی دویتا آواز کی دی خبر تا غک کی دی گو رکھا دا آواز دا اللہ سبحانه وتعالی امید دا چی دا انشاءاللہ منتم کی زکی چی منگ پا دی خبر بانی اللہ گوا کو چی منگ دلتا راجم شیوی نو دا اللہ دین دا پر راجم شیوی او منگ پا دی خبر بانی اللہ گوا کو چی زمانگ بلس دنیاوی مقصد نیشتی کور دا اللہ دی و دین دا اللہ منگ بینو نو دلتا زمانگ بلس مقصدون نیشتی دا اسمان نا آواز کون کی آوازو کی کل چی دا مجلس ختم شی باخر اکی سوات وی ان قومو مغفورا لکم قد بدل سیئاتکم حسنات پاسی پا دیسی حال کے چی اللہ بخلی ہے او صرف بخلی نہیں بلکہ استاسو اگر بدیانی پا نیکیانو بدلی کرے دا چی کلی دی مجلس نخلق پاسی زکر منگتا استوائی چی دی مجلس نپا منز کی موزی سمرلوی اجر دے او دا طول اجر دا علم پا مجالیسو کے پروت دے او دا طول اجر او دا برکت دا پا آغا مجلس کی پروت دے پا کم مجلس کی چیل اللہ تذکیر کی وکم مجلس کی چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تذکر کی وکم مجلس کی چی صفا دین ہوئے کی نو سشوق و جذبم زیادت شوق ہے نا نو چی دا دین بعد بیتا سو تنگ نشے پا دیس مجالیسو کی بلکہ کوشش کوئی چی دیس مجالیسو بسی گرزی لکا دلے ونو چی بکم زی کی با خلق را جمع شوی دا خیر دا پار زب گو سرم کی نا نو انسان لکا کوشش پکار دا چی دی قسم مجالیسو کی شرکت کی دام دا ثواب دا گٹھلو یا غٹ حلار دا او دا خبر ما تفصیلی پا دیزی کی با دیو کڑا چی استاسو دا شوق و جذبہ خڑی رش اللہ سبحانه وتعالی منگل توفیق را کی چی با دیسی قسم مجالیسو کی منگ شرکتو او اللہ دی منگ دا مرگ بوری دا دیسی مجالیسو سرا وطری او اللہ سبحانه وتعالی دیسی مجالیسو نا چرتا منگ نا جدا کئی